إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى درزاد بارا أو دا غدا جنت قتلو دا بارا أو دا غدا عذابنا دا بچكيدو دا بارا منگا پا دی مبارک جماعت کی را جمع شویو، و اللہ سبحانه وتعالی دی دارا جمع کی دا زمنگ دا بخانی ذریعہ وگرزی، و اللہ سبحانه وتعالی دی دی مجلس دلاسا او دی بیان دا کولو او دا وریدو دلاسا اللہ سبحانه وتعالی زمنگا گناونو بخی. پا دی کم مجلس کی چی منگا ناسیو دا سا عام مجلس نرے او نا دا چی مکبا بیٹک کی کین استو او دا کور بیٹک تے او دا عام مجلس نرے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی وی کل چیم یو قوم را جمشی دا اللہ پا کور کی یتدارسون کتاب اللہ، دا اللہ سبحانہ وتعالی کتاب ازدکی دا غدین ازدکی، نو ملائک اللہ سبحانہ وتعالی را ولیگی چاہوی گیر چاہ پیرا دا دی خلکو نرا جمش. ونزلت علیہم السکینہ، اور دا سمانونو نا پا دیبانی سکینت نازل شے اتمینان دی زرونو تے و ناشنا خون ملوی دو ناشنا سکون دا دی خلکو دی زرونو ترسی دا بدن پا آرام شے. او وغشیتهم الرحمہ، او اللہ سبحانہ وتعالی پخپل مہربانی و شفقت کی دوب کی. وذکرہم اللہ فی من عندہ، او اللہ سبحانہ وتعالی دی خلق و تذکرہ پاسمانونو کی کی. یہ حدیث کی درازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چکلی و قوم دیسی جمش اللہ دا ملائکون تپوسکی و اللہ تا پتی وی زما دا بندگان سغواری، اگو تا یا اللہ ستا جنت غواری، وی لیدلی دے وی نانی دے لیدلی، او کچر تا لیدلی وینو بیا خوبی دیری رس کولی، او وی دا سن ایریگی وی اللہ ستا دا عذاب نیریگی جہنم، وی لیدلی دے وی نانی دے لیدلی، او کچر تا لیدلی وینو بیا خوبی دیر زیادی ری دے. اللہ سبحانہ وتعالی دا ملائکو تویو دا خبر ووری و دیر دا خوشحالی خبر دا منطور دا پار. اللہ سبحانه وتعالی دا ملائکو توی نتاسو گواشی چی دا قوم چی کم پا دی جماعت کی را جمع شوی ری او زما دا دین ازدکی، تاسو گواشی دوی چی سغواری اغمی ولور کرو او دوی چی دا سن یریگی دا غینمی بچ کرو او دا دوی طول گناونمی و بخل. ملائکو توی وی اللہ پلانے پا کناستے انما جا علی حاجہ، دا غا خو سکارو دا غی دا پار راغلے ہو، دا بیان دا وریدو دا پار نو راغلے بلکہ خپل سکارو دا غی دا پار راغلے ہو. اللہ ورطوی وی دا دیسی قوم دا چی سوک دا دوی سر کینی زاغم بخاما، چی سوک دی مجلس والا سر اسی ناسی اسی، اللہ رب رزد دا غا خلکون بخی. زما استاد پارا زیرے دے، زما استاد پارا دا خوشحالی موقع دا، اللہ سبحانہ وتعالی منگل مزید دا دینداری او دا اللہ دا بندگی او دا طاعت توفیق راکی، او زمنگ قوم پختانا پا دین بندی مین خلق تے او دا دین سر محبت تے او غواری چی دا دین ازدکی او غواری چی پا دین بندی عملو کی خو منز کی دا سی سرائشی
د شیطان د طرف نه یا دنیا یا نور خبری چې دوی کمزوری کی دا غوی پا غدین داره کی نور اصل داره چی زمانگ قوم پختانه بنیادی خبر داره چی دوی دا اللہ پا دین بندی مین دی و دا جدا مسئله دا چی اصلی دا اللہ پا دین بندی مین دی خود دین صحیح پیجنی نا دیسه بگی دیرشتی دا جدا مسئله دا خو نور دا دین سر بنیادی محبت زمانگ خلق اغل ری و اللہ سعان تلی دا محبت داری دین سر زمانگ دا خدیر کی زمان بیان او زمان محاضره هغه په دې عنوان باندې ده دا موقع بیا نه راځي. تاسو به بازارونو ته تللی یئ، مارکیټونو ته به تللی یئ، نو اکثر په دې بازار کې او په دې مارکیټ کې په دکان کې یا یو سامان څه شی چې هلته خرڅېږي په هغې له پاسه یې لیکلي وي دا چانس ته نه ضایع نه شي، دا موقع دا نزایه نشی. و بعضو دکانونو بندی لکلی وی آخرنه موقع دا بیا دا سامان نمیلوی او چه سلی کلی و چه سلی کلی خطول خبرم دا دغی پا خوشا کی چی دا موقع آخرنه موقع دا راشوی دلی موقعی نفایده و اخلا اغتنم الفرصه دا دی موقعی نوی فایده و اخلا مخی دا دینه چی دا کم عرض چی لگه دلی دی کم دیسکاونت چی لگه دلی دی کم د زوارو د پاره یا د غستونکو د پاره چې کم مراعات تی د دې د ختمېدون مخکې ته توی سامان واخله. د دې څه مطلب دی؟ دا اخرنی چانس دی او د دې څه مطلب دی چې دا موقع بیا نه راځي. الله رب العزت په دې دنیا کې او زموږ په دې ژوند کې موږ له ډېرې موقع راکړې وي او دا د الله سبحانه وتعالی رحم او کرم دی او الله منگا دمرا خب ایجنی چی دمرا منگا خپل زانون نپیجن. او اللہ سبحانه وتعالی با قرآن کی وی وی اللہ غواری چی پا تاسو باندی رحمو کی او تاسو توبی و باسی او اللہ غواری چی ستاسو دا گناونا و بخی وخلق الانسان ضعیفا. اللہ وی ما تا پتا چینا انسان کم زور پیدا کرشه ما کم رب چی پیدا کرده غیر دیر خب ایجنی او منگا خپل زانون دومره نپیجن سمره چی ما اللہ پیجن. نو زکا اللہ منگا بار بار موقع را کردی مسلمانا وی که دلتا نونو دلتا او که دلتا نونو دلتا خو بیا یو وقت دیسی راشی جرا هر سا ختمی دا موقع بیا نراشی. زکا چی منگ دی غد مقصد دا پارا پیدا وسی پالتو خونه یو پیدا. زکا اسلام بار بار موقع را کردی، شریعت بار بار موقع را کردی او خیٹی بساتو خزی بساتو. اللہ رب العزت با قرآن کی سوئی افحسبتم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون. ایستا سودا گمان دا اللہوی چی ما تاسو پالتو عبث پیدا کری و انکم الینا لا ترجعون تاسو ما بسی واپس ولی نرازیس. دا دنیا مختصر دنیا دا او پا دی مختصر دنیا کی رب العالمین منگل دیر موقع را کری دی مختصر جون دا فائدی دا غستو دا پار. اللہ رب العزت پا سورة المؤمنون کی وی وی کل چی جہنمیان جہنم تلارش اللہ با دی تپوس کی قال کم لبیثتم فی الارض عدد سنین. اللہ با دیتا پوس کے وی سو کالا جونم تیر کڑے ہوئے زکر جی تاسو خورد دقا جون دا پارا دینی ایر کڑے ہو تاسو اللہ ایر کڑے ہو تاسو قرآن ایر کڑے ہو تاسو حدیث ایر کڑے ہو تاسو آخرت ایر کڑے ہو ہر سمشات غزار کڑے ہو آخر دا عمر وہ سمر دا تاسو چی تیر کڑے جواب ہو رہی قالو وی باغوی لبیثنا یوما تیر کڑے ومنگا یوورز او بعض یوم یا باز رز. یعنی شپیت کال جون او یا کال اتیا او سل کال جون دا دی جہنمی تا یو رز کاری سخت او بڑی ری نور خبری بنیشی کولا نبی ابوی فاسأل العادین. یا اللہ تپوسو که دا شمارون کنا گورا جہنم تا جب کم کافران زی
په دوی کې خو به هغه کافران هم وي که نه، کوم چې د نوح علیه السلام په وخت کې و. د نوح علیه السلام په وخت کې عمرونه 1000 کاله، 1200 کاله، 1300 کاله، دا عامه خبره وه. دې کې هغه کافر هم پروت دی چې هغه 1000 کاله عمر تیر کړی، او هغه دې 1000 کالو ته یوه ورځ وی یا وی بعض ورځ یاري نیمه ورځ وه. او زما استا خو 6 کاله ژوند ته رسېده ګران دي. نن سبا خو چې اوري هارټ اټیک وته وشو مړ شو، قصه ختمه شو. 1.5 کالو ځوان راولېږي مړ کېږي، 1.5 کالو ځوان اکسیډنټ کوي مړ کېږي، 1.5 کالو مضبوط سړی راولېږي مړ کېږي، هغه 6 ته هم څوک نه پاتې کېږي. دا 6 کاله ژوند په آخرت کې هیڅوم نه دی. نو ځکه الله وبیا دوی ته وایي قال ان لبثتم الا قليلا لو انكم كنتم تعلمون. الله بوتوي يقينا تاسو ډېر لږ ژوند تیر کړی و، خو ارمان چې تاسو په دنیا کې دې خبرې پته وي چې دا ژوند لږ دی، مختصر ژوند دی زما استا په دې دنیا کې. او په دې مختصر ژوند کې زما او تاسو سره موقع شتي، الله چانس را کړی دی ماته او تاته، او فرصت او موقع را کړی دی. په دې کې ته د الله بندګي کولی شي، په دې کې ته الله سبحانه وتعالی راضي کولی شي، او په دې کې ته الله ته نږدې کېدی شي. زه یو حدیث ته استه ووایم، امام حاکم رحمه الله راوړی دی، او دقه یو حدیث باندې به خبره وکړو. عبد الله بن عباس رضی الله عنهما وی چې قال النبی صلی الله علیه وسلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده لرجل وهو يعظه. پیغمبر وی دا خبر یو کس ته کول او نصیحت ورته کو. نو یا خبره ما اوریدلی داغه دا خبره و. اغتنم خمسا قبل خمس، 5 خبرې د 5 نه مخکې غنیمت وګڼه. شبابک قبل حرمک، ځواني د بوډاوالي نه مخکې. وصحتک قبل سقمک، او روغ صحت د بیماری نه مخکې. وغناءک قبل فقرک، او مالداری د غریبۍ نه مخکې. وفراغک قبل شغلک، او فارغ وخت مخکې د دینه غنیمت وګڼه چې ته مصروفه شي. وحیاتک قبل موتک، او لنډه ده چې د خپل ژوند د مرګ نه مخکې غنیمت وګڼه. دا فرصت ته دا موقع ده، ځواني موقع ده، روغ صحت موقع ده، فارغ وخت دا موقع ده، او دغه شان د ژوند ټول دا موقع ده، مالداری دا موقع ده. نو دا 5 موقع دي. دا موقع بیا نه راځي، او صرف په ژوند کې یو پیر راځي، بس صرف یو پیر په ژوند کې دا موقع راځي. لکه لنډه ده د اولنې خبرې له برا شو، وی خپل ځواني د بوډاوالي نه مخکې غنیمت وګڼه. خپل ځواني د بوډاوالي نه مخکې غنیمت وګڼه. زه تاسو ته سوال کوم، ځواني چې ته په دویم پیر راغلی ده، تاسو ته مې ویخې کو دی ځواني چې ته په دویم پیر راغلی ده؟ نه. ځکه زما د دې بیان عنوان دی دا موقع بیا نه راځي. دا موقع بیا نه راځي. ځواني یو پیر راځي. نو ځکه تا ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی هغه مهربانه او هغه شفقت کوونکی پیغمبر تا ته وی، وی دا ځواني غنیمت وګڼه، موقع وګڼه مخکې د بوډاوالي نه. موږ چې د مور د خېټې نه راوتي او د انسان دسې په مراحلو کې روان دی، ځکه الله په قرآن کې سوی لتركبن طبقا عن طبق. الله وی تاسو تیریږئ په مراحلو باندې وروسته د مرحلې نه. اول چې موږ هیڅوم نه وو. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. انسان باندې یو زمانه دي سم راغلی ده چې د سره چا یادوم نو. دا یو مرحله په موږ باندې تیره شوې. بیا د هغې نه بعد مرحله د مور په خېټه کې نطفه، د منې قطره، بیا وینې چم، بیا د غوښې چم، بیا ډوکي، بیا صورت، او بیا د انسان د راوته. نو د مور په خېټه کې دا بله مرحله ده. بیا د مور د خېټې نه راوته دا بله مرحله ده، د وړوکوالي مرحله. د څه شي ده؟ مرحله د وړوکوالي. د هغې نه بعد بیا مرحله د ځواني. ځواني د انسان دا د 30 کالو پورې. ځوان چې کله وویل شي چې پلانې ځوان دی، نو پوه شي چې دی د 30 کالو خواوشا کې دی یا د 30 نه کم دی. ورور ته سپاوله کې وي موبایل بندې کوي، او دا بې ادبي ده د الله د کور.
او بيدبي ده بيان بيدبي ده قران او ده حديث چې مو ته موبایل نشو بندول لك سات ته بار خبر ما ده کوله چې مرحله هغه د ځواني بیا راشي او ځواني ده سلویختو کالو پوری دا غینه بعد به انسان رورو د انسان بیا په کته راځي او دیسی د ترتیب روان دی زما استاد چې کوم ځواني ده دا خو ډیرو ځوانانو په دې کې صرف کړه چې مزدوري په کې وکړه ملا هغه تیرې خپل مات کړو او یا بعضو په شهوتونو کې ختمه کړه که هغه د عورت شهوت پوره کول دی او که هغه د خیټې شهوت پوره کول دی خو د ځواني صرف دې دپاره نه ده چې موتا به په دې کې ختمو د ځواني غټه موقع ده د رب العالمین د بندګۍ کولو په دې عمر کې په دې ځوانۍ کې چې کوم عبادت موتا کولی شو دا عبادت وروسته بیا نشو کولی دا ډوکی باغ ډوکی نه دا زور باغ زور نه دا دماغ باغ دماغ نه دا سوچ باغ سوچ نه دا هر څه به کمزوري شي هر څه به کمزوري شي نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم و قسم خلق ذکر کړی دی چې دوی به دا عرش په سوري کې ودرېږي په هغه ورځ یوم لا ظل الا ظله په هغه ورځ چې بل سوری به نه وي سوای د الله د عرش د سوري نه په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی فهو كي يو رسول صلى الله عليه وسلم ذكر كره ده وشاب نشأ في عبادة الله او اغزوان چلو شوه ده الله پا بندگئي كي ده زوان با ده عرش پا سوري كي ولاري وجده ده چه ده زوان پا زواني كي ده الله بندگئي كره ده او گران بندگئي ده الله اغا پا زواني كي ده نپا بوداوالي كي بوداوالي كي ده الله سبحانه وتعالى بندگئي بني عجر ملاوي كي مقدانه چه عجر پی نمیلاوي خو بندگی د بوډاوالی اسانه ده په نسبت د هغه بندگی او د تقوا او د عبادت چې انسان یې کوي په ځوانۍ کې وجه دا ده چې ځوان سره شهوت وي د بوډا سره شهوت نه وي د ځوان سره ښایست وي د بوډا سره ښایست نه وي د ځوان سره زور وي د بوډا سره زور نه وي د ځوان سره کیدی شي مال وي د بوډا سره نه وي د ځوان سره زور وي د جنگ جګړې د بوډا سره نه وي نو بیا به خود بوډا چې دغه بندگی کوي د الله سبحانه وتعالی که تاسو خیال کړی زموږ په علاقو کې چې بوډا شي نو ځای کوم ځای کې شي چې بوډا شي ځای کوم ځای کې شي جومات کې کور کې څوک پرېږدیم نه ته به لازم راځي جومات موږ دا نه وایو چې دته اجر نه میلاوي خو موږ دا وایو ارمان چې په دې اول صف کې د دې بوډاګانو په ځای باندې موږ ځوانان لیدی ولې ځکه چې ځوان چې کله جومات ته راننوځي نو ډیری خبرې د ځوان منکی د دینه چې ته جمعات ته ننوځي وی مزه مزه دې سبوکی مزه دې سبوکی مزه دې سبوکی دې په دې هر څه باندې خپل د الله بندگی کوي نو ځکه حدیث کې درځي چې الله هغه بندگی خوخی چې په ځواني کې وکړي شي نن ته د شپې تهجد کولای شي یو وخت په تا باندې سره تهجد بنې شي کولای نن ته مونځ او دس په ټیم کولای شي یو وخت په باندې سره شي بنې شي کولای من ته په دې باب کې زما تجربه په دې ده ځکه چې ټلیفون نه خلک ډیر کوي ته پوښتنه کوي زما پلار په دې سي عمر کې دی چې خبرې ګړې وړې کوي د مانځه به سکی زما مور په دې سي عمر کې دی چې دماغ کار نه کوي دی به سکی زما پلار په دې سي حالاتو کې دی چې 14 نشي کولای دی لپاره به سکو زما تر په دې سي حال کې دی چې هغه مونږ نشي کولای د سره سوکو د ټول حالات په مو ته باندې راځي مخ کې د دینه چې زما استاد مبارک زمون کې شران ته پوښتنه کوي چې د سره سو کو دی به مونږ څنګه کوي دی به اودس څنګه کوي دی به پلانې او پلانې عبادت څنګه کوي مخکې دا غینه د خپل تنده چې کومه د عبادتونو دا ده د ختمه کړه په دې ځواني کې په دې ځواني کې ته مونږ هم کولای شي عبادت هم کولای شي ذکر هم کولای شي صدقې هم کولای شي هر قسم عبادت هغه ته په دې ځواني کې کولای شي او د دې ځواني به ګوره ته پوس کی زمونږ د مشران خو اکثر چې نصیحت کوي وی ځوانان پیدا د مزدوری د پاره دي د نصیحتونه کوي صحیح ده چې ځوانان مزدوری نه کوي خو د مزدوری نه خو بوډاګان هم نه دي خلاص خو بوډاګان هم لګیا دي اصل خبره دا ده چې نصیحت دي چې وکړه دي چې دنیا خو به ټوله کوي لګیا وي د خپل ضرورت مطابق خو ځوان سره په ځواني کې چې کوم عبادت وای کولای شي نو د به ورسته نشي کولای نو بچیا رورا زویا او کشرا و دې عبادت له زور ورکه دا موقع بیا نه راځي حدیث کې دا دی رسول صلی الله علیه وسلم وی
لا تزول قدم عبد يوم القيامة د بنده قدمنا د قیامت پورز دا وخت پوری مخ کی نشیتله حتى يسأل عن أربع ترديش دا سلور خبرو تپوستي نيشوه السلور خبرو كي يو دادا وعن شبابه فيما أبلاه او الله بدي تپوس كي ودا زواني دي بس كي خوري كده دا موتا جي كم زواني تيرو دا دي سنره چه بس روان داو ختم بشي و قسل آره نا دا دي زواني دي يو يو وقب الله زموتا نتپوس كي الله سبحانه وتعالى بقرآن كي وي چی سبا ملائکو تو اید قیامت پا رزوی با وقیفوهم انہم مسئولون اللہ بوئی چی ودر ودا خلق زیر دوی تپوس کولوارم او باغ تپوسون کی یو تپوس اگر دی زوانی پا بارکی دی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگری صحابہ کرام اکثر سو زوانانو او با دی بند الحمدللہ زمان یو دو دری بیانون اشتی اغوا ہو رہی ده صحابه کرام و زوانان اکثر صحابه کرام اغا زوانان او زوانان زمانگ مستقبل لے زوانان ده دی امت ده پار رنا ده زوانان ده دی امت عزت تی نو چی کل زوانان تباشو نو پوشی چی امت طول سشو ختم شو ولی زمانگ دشمنان او ولی غیر مسلمان ده زوانانو ببارک دیری خبری که ده زوانانو خرابول واری و ده مشاران مبارکی سنوی وجه داره چی ده دی امت سرمایه چی ده کمه و ده اگه ده زوانان دی بوداگان ده دی امت سرمایه نه ده بودا خواسیم خپی با قبر که پرتی دی ده خواسیم مرکتنیش دیر خو مخی تا پاتی کی دون که او جون تیرون که اگه سوک دی اگه ده زوانان دی نوزک اکثر ده دی یهود و نصاراو او ده دین ده دشمنانو او ده غیر مسلم و کوششم دی چی ده دوی ده زوانان تباکو نو زکه زوانان راول اگول پا موبایلو که زوانانی راول اگول پا انترنیت که زوانانی راول اگول پا نشو تماشو پا زیناگانو که او دا خبر یاد ساتی دیو امت تبا کولو دا پارا دو خبری پورا دی دو خبرو سرا پورا امت ختمی یو چی پا دی امت که فحاشی عام که دویم چی پا دوی که نشه تماشی دیری که یو سره دی اغا فحاشی که اختشوه دی دا پردو زنانو سر رابطه کی او زب پلانی بانی وی مینم والیادو بالله او پلانی می خوخه دا او کل دا انڈیا پیلم او کل دا اردو پیلم او کل دا پختو پیلم او کل دا انگلیش پیلم او کل پلانی سندر او پلانی دا غریب بطال سب بندگیو کی او دے با دا امت سا خزمتو کی اخو با پلانی پوری خطه دا اغا دیل ازان تا زوان وی اغا چانر آغستی دا او لاس پوری کرده دا یونومی پ دا زوان با دا امت خزمت کی دا زوان با دا امت خزمت کی جی تیزابی پلاس من یڑولی دا جنی نوی بگیلی کلی دا جنی با دا امت خزمت کی چی دے پلاس من یڑالک نوم لکلی دا لک با دا امت خزمت کی چی آخر دا جنی پا محبت کی خودکشی تا تیار دے دے با دا امت خزمت کی دا لک با دا امت خزمت کی چی سہر ما خام اگر پا فیس بوک کی و پا وارس اپ کی و پا انٹرنیٹ بانے لگر دل فحش تصویرانو لغل پیلمونو ده دماغ خراب کردی ده زاکره کمزوری کردی ده ده دوکی کمزوری شوی دی ده جنسی طاقت کمزوری شوی دی ده ختم شوی دی ده ده امت ده خزمت نواته دی طالب ده زوان ده امت خزمت کهی چی پا نشوی روالو ولزمنگ زوانان یو زوان پا چرس و پا سگرد پا سگردی چرس نمیلوی گی ده تالا دین خزمت کهی یو زوان پا شراب و پا هیروینو بانی عدد تستنی زان تا لگی دا هیروینو دا پودرو دی تا لده امت خزمت کی چی کل نشو که زنگ پا علاقو که و پا ملکونو که دیر شیدی چی پا الارو کسو که و پا دی مقبرو که پراتی اسی پا دی مقبرو که چی پراتی دی دا امت تا حال نخبری چی امت پا سا حال کی دی خبری تی نئی خبر دی بتا لسه دا امت خزمتو کی اغا صرف دی نخبر دی چی دا چرسو چیتا بسنگ ملاویی اغا صرف دی نخبر دی چی هیروین بسنگ ملاویگی اغا صرف دین خبر دی چی اپین بسنگ ملاویگی اغا صرف دین خبر دی چی شراب بسنگ ملاویگی امت تباکولو دا پارا و دا قوم دا تباکولو دا پارا دو آسانی خبری دا دی قوم پا زوانانو که فحاشی عامه که دا ختم دی او دا دی قوم پا زوانانو که نشی تماشی عامه که دا قوم سده دا ختم دی ختم شی دا قوم چی دا غوی زوانان اختشی پا زیناگانو که
او دا غوی زوانان اختشی پا نشو تماشوک زوانان ابراهیم علیہ السلام لار او واقعه تفصیلا توسط با انشاءاللہ معلومه و ما بیان کردیم دا غواری دا ابراهیم علیہ السلام سیرت ابراهیم علیہ السلام خپل پلار تا خپل قوم تا دعوت ورکو دا توحید او دا اللہ دا بندگی بیاغو تا ابراهیم زمنگا میلے لگی بھائی که زمنگا مشران مولیان رازی او بھائی که غرر خلق رازی منگ ستا سر خبری نیشو کرو تا دا غوی سر باسو که انن سبا چیم چاہتا حق بیان که ویستا بخبرو زب پوانا شما زمنگا مولی سے برایش راغ سر بخبری ہوکی حالانکہ تب ردب جبا کی لگی خوازی خبری بوکی دوی ابراهیم علیہ السلام تو یزی چیزو میلے تا ہوئی میلے که با پلانے وی نی پلانے وی ناغوی زی میلے تا نزم پاتیشو نسی چلی کو بوتانی ولی سکڑو ابوتانی ولی طول مات کڑو واقعی خطا سمالو مرکن بی دوی دا میلے نا واپس را من فعل هذا بی آلیہتینا دا کرچا کڑے دا خودی ظالم دے خاچی زمان بوتانی مات کڑی دا سوک دے رہا ولی نو دی آیت تا غوک کی دی خصوصا دا زوانانو دا پارا قالو سمعنا فتا قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم كردي دي تعبير تو دي خبرت يروي ها ويدلت يوزوان دي سمعنا فتى ذكر ديم دزوانان ودر بوداغانو نري ويدلت یو زوان دے یذکرهم اغبر دی بوتانو تذکیره دی رکولا چی دوی سنیشی کولا او دوی دیسی او دوی دغشا یو قالو لہو ابراهیم دا خلکو تا ابراهیم وی نوم ابراهیم نیکس دا میتاوستا دقا دا دیر تکی دا پار سیب دا ایتو وی قالو سمعنا فتا یو زوان دے وی اغبر دا خبری کولی اللہ سبحانه وتعالی دا صحاب کهف واقعی دیر تفصیلا بین کردی با قرآن کی بلکہ دا غوی دا دی واقعی دلاسة اللغة سورة لنوم دغا ورکره سورة الكهف لجميع بورز اكثر مسلمانان تلاوت كي بايك الاصحاب كهف واقع تبازو كسانو واقعا دا سوكو يالا دا سوكو دا كسان دا بوداغانو كدا خزيوي كدا ما شمانانو دا سوكو جواب ورا عرشو على ربوي إنهم فتية آمنوا بربهم يقينا دغيو سوزوانان چپخ پل ربي إيمان راوليو يوسو سو بوداغانو يوسو زوانانو يوسو خزيوي نا يوسو زوانانو دا دينداري در زوان سڑی کار دے زوانان اللہ دیر بار نہیں پلے کردی چی صرف با ودونہ کیا شہوت با پورا کیا بچی با دی پیدا کی گیا مزدوری لدی زور ور کردے دے مساپری لدی زور ور کردے دے سوالا نوی دا پختانہ غریب بنام پر زوانے کی دوم زور دی دنیا لور کی چی لگ عمری شیو یہ ملاک پرخی او یہ بخپک پرخی تیسی دا کنے دے اکثر دا کا مسئلہ تھا ملائی دلکی ڈسکی خوزی دلے دے رگی نیوے شوے دے او خپکی پلانے مرز دے او پلانے دے وجہ دا دا دمر پا زور دنیا کڑی دا چوز تیغ زورو زی کچھ تا موتا پا دمر زور سرا دا دینو کن اللہ بنا نراج کی نو اولنے فرصت چی موتا سرا دے و موقع اگر دسا موقع دا مالا جواب را کوئی ورے موقع دسا دا موقع دا زوانی دا بیا نراج دویم رسول صلی اللہ علیہ وسلم وصحت کا قبل سقمک او دا خپل روغ بدن گوره غنیمتو گوره مخ که دا بیماره اینا ستا روغ بدن دا تا چه اسناسی با دی جماعت که او سترگی دی کار کئی غوگون دی کار کئی خپی دی برابر دی لاس دی برابر دی گردی دی برابر دی زل دی برابر دی این دی برابر دا دا نعمت او دا موقع بیدی سنی شرات لی بیماری نمخ که دا غنیمتو گره وس با دی روغ بدن بانی تا هر سا کولشی بینیشی کولی وس دا قرآن تلاوت کولشی قرآن را غستیش نظر دی برابر لگی کتیش یو وقت با دی سرائشی جلی نظر با دی کار نکی
تلاوت اوریدې شي بیان اوریدې شي یو وخت بدې سره شي چې په غوږ کې او بیا غ ماشينان لګي خبره بنا اوري بیا یو وخت بدې سره شي چې بیمار به په سپیټال کې بپروت وګوري د سپیټالونو ولر شي چې د سپیټالونو چې څومره دي شي بیماران به کې پراته دي د کلونو ځوانان په کټونو کې پراته دي خو زه دې نشي ارمان د غوې دلې چې الله تم چې تر تندې ولګول په جمعات کې د ارمان دي استاد سره بدن شتي استاد سره موقع شتي روغ صحت ته عبادتونه له خزور ورک او دا ناشنا فائدې ده ساتي په صحیح بخاري کې دا حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم لازم ټول د پاره غټه فائده مله خبره رسول صلی الله علیه وسلم وی اذا مرض العبد کله چې وبندس شي بیمار شي او سافر او یا په سفر باندې وزي كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا اللاب ولا اغم راجر وركي تم چې بده بغروغ بدن کې ګټو او یا په خپل علاقه کې خپل کور کې چې په وخت کې به ګټو خدای ته وېما د داغ چې د پاره چې روغ بدن نو د الله بندگی کوله بیمار شو نشي کوله الله ورته وی وي بنده په غروغ بدن دي زنو میر کړي موږ دې نه يرو اگر که تاغه عبادت نشي کوله خو اجر سره دی اجر روان دي نن ته د شپې په دې روغ بدن باندې د شپې سلور رکعت تهجد کې الله ته جاړي یو وخت به دې شي راشي چې الله دې موږ ټول د بیماریانو نه ساتي او څومره چې زمونږ بیماران دي الله دې ټول روغ صحت ورکړي یو وخت به دې شي راشي څه پته لګي د دنیا د خورزي دي کېدی شي یو ورځ راشي چې ته تهجد نشي کولی کېدی شي ته منزلم بیا جومات ته نشي راوتی خو تا هلته چې بدن دې روغ نو کړي دی وه دا بندګي د الله دلته د الله مهرباني ته وګوره که کولی هم نشي خو اجر څه دی اجر شته اړتی ځکه یو حدیث کې دا راځي ناشنا حدیث ته امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی وی من اراد الحج څوک چې د حج اراده کوي او دا مسله صرف د حج نه ده هر عبادت موږ داسې ویلی شو من اراد الحج سوق چې حج کول غواړي فليتعجل نو تادید وکړي یا رسول الله ولې تادید وکړي وی فانه قد يمرض المريض کې دي چې په تاسو کې بچا باندې بیماری راشي وتضل الضاله وتعرض الحاجه کې دي چې سورلی د نګړه وړ شي او کې دي چې بل څه کار د تر پیښ شي نو د عبادت نه وسه شي منه بشي اوس مو تاسو سره موقع ده روغ بدن دی روغ صحت دی او لازم نه ده او نه دي شکیږي چې همیشه انسان په یو حال باندې او همیشه دغه بدن روح دا نشي کېدی لازم به دا حالات بدلی الله په قرآن کې سوی الله الذي خلقكم من ضعف الله چې کله تاسو پیدا کړئ کمزوري وای د ماشومتوب هغه مرحله او د مور په خېټه کې هغه مرحله ټوله د څه ده د کمزورتیا ده ثم جعل من بعد ضعف قوة بيد دي كمزورتي أنا بدل الله طاقة وركي دي إنسان شاغ طاقة وسمه وتاسر شتي وسمه وتاسر روح بدن شتي وسمه وتاسر روح صحت شتي وسمه وتاسر زواني شتي خداي ساتي تي زواني دا روح صحت دا وبيو زيني ولي الله سوي ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا او بیا بده دي کم زورتیا نبات دي طاقت نبات کم زورتیا او بوداوال راسي نو دا موقع و زموتا سرد دا روغ بدن دا تنده تا اللہ تا لگوله شوز که دیش دیسی وخراش دا تنده بی اللہ تا نیشی لگوله که دیش دیسی وخراش پا کرسی بندی با منسک دا دی خپل بدن نا دی روح صحت نه فایده واخلا او خف فایده تی واخلا دریم غنیمت او دریم موقع دغه حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دا وغناک قبل فقرک او غریبی عفوا او مالداری مخکې ده غریبی نه غنیمت وګڼه نن تاسو سره مال شتي کنه دا مال د الله په لار کې ولګوه نن د سره مال شتي وی لګوه د دین مخ کې چې بیا انسان د مرګ په وخت کې دا چې وی وی یلا ما واپس ک چې زه ستا په لار کې او ستا په دین باندې خرچه وکم الله په قران کې وی په سورۃ المنافقون کې
وأنفقوا مما رزقناكم الله يخرجو كي دا آغا سنة چي ما دل در کري دا ناشنا خبرة دا مال چي كم من سره دا چا مال لي دا الله مال لي او الله هم پا دغا مال كوي ولگوا هم دا زان دا پارا نغواري دا دي انسانانو دا پارا دا دي غريبانانو يتيمانانو دا پارا دا کوندو دا پارا دا دين دا پارا غواري ويوي لگوا پا دوئي بانتي هو كذا خرچا من قبل أن يأتي أحدكم الموت مخي دينا چراشي تاسوكي يوتن تا مرق يتغو كولوكي مخي دينا چراشي تاسوكي يوتن تا مرق فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب نبي أبا چغي ويدا مرق بوخ كدا كس چي الله کلک ٹیم دی را کڑے وے لگا دی دا نیٹوک دا کڑے وے سوال داری زلکی چی ولی تا نیٹوک دا ول غواری اولی تا وخ غواری گورا اگا مال پسی خپے اکم چی دن بینک کی پاتی شوے دی نور مال بس رکھ دی که سنگا اپیسی چیلی جمع کڑے باقی پسی لگی نوری جمع کے که سنگا نا جواب داری دی دا غواری فأصدق وأكم من الصالحين يلا واپس مي كدي دنيا ته هلك تمرا لراك چي صرف دغا مال دا كم چي ما سرو چي دستا بدي دين كي ولا گوما او ستا بدي لار كي ولا گوما دا غواري دا ارمان دي واكم من الصالحين او چي يلا شم دا نيكان و خلق نوي دا دير پارمي يلا واپس خدام دا الله قانون دي الله سو يم دغا ايت نباد ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها أو لا نوافس كي أو نفس أو نا دا خبر ليت كي چكالي نيتا پورا شوا نسي کن مخي كي گا نور استكي گي پا قطعن بي دنیا نسي ننتا سر مال شتي تا مال لوالا وي لگو اللہ پلار کی اللہ پلار کی چکل منگوی اللہ پلار کی خرچہ نو دی بازو ملگرو پا ذین کی داری چل اللہ پلار کی خرچہ دیتو چی سڑے یو لاکھ ریال دولا کریالا یو کروڑ روپی پنزوس لاکھ روپی یعنی دیتوی دا اللہ پا دین کی خرچہ نا دا اللہ پا دین کی خرچہ دا روپی طاقت تی رسی روپی ورکا دا روپی طاقت تی رسی روپی ورکا خو مخ کی دا دین ورکا چی غریب شی بیا نو ما بدا کرده و ما بدا کرده و خوبه برس رئیسون نی زکا حدیث کی در ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی در آغ انسانانو حال بیانی چی کم در اللہ پا دین کی خرچی نکی او نه در غریبانانو پا مرست کی لگی چی کل در مرکی نو پا آغ تین کی وی دغا پا کی در پلانی شو دغا پا کی در پلانی شو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی وقد کان لی فلان کتا غواری و کنا غواری خدا مال با پلانی تا پاتی کی وسا فائدہ نشتی وسا فائدہ نشتی زکا حدیث کی در ازی دی طرف تا گو رہی یو سڑی زی تیری گرہ تیری گی تا سوی گڑ وڈ کڑی سا خبران کو رہا یو سڑی دب مرک پا وقت کی وئی چی دا دا پلانی و دا پلانی دا پارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا دا پلانی دا پارا دی کتے ورکیم نو خود پلانی دا پارا دی زکا حدیث کی دا رازی چی غور صدقہ آغا دا چی تے پا جون کی ورکی او بدن دی روغی او دا غریبی نیریگی دا غور صدقہ دا یو سڑے دا زنکدن پا حالاتو کی پروت تے او وی زماغا مال دوم رئیس دا اللہ دا پارا شوا اس میں لازم تر اللہ دا پارا ورکے زکر چی مرک دیلی در ہے خو یو سڑے روغ رمٹ تے بیماری پی نشتی بچی دی خزے دا غریبی نیری او دے پا دغا حالاتو کی راولگی او دا خپل مال نا اللہ دا پارا ورکے دا صدق دا آغا صدقون دی رو چاہتا دا نو نن بازارو مشتی نن مالو مشتی پیسی شتی نن سامانو مشتی پا بازار کی نن دا غستو موقمشتی سبالا با نبازاری نبا پیسی نبا سامانی او نبا دا غستو موقعی سلورم فرصت چی زماو تاثر دے او غنیمت چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کردے و فراغ کا
قبل شغلك ده فارغ وغنيمت وقرا. والله لازم ده غد غنيمت تجي إنسان فارغي مخ كده دينك جيتا مصروفش ده فارغ وق مصروفك يا پا دينك أو يا پا دنيا كي اس خبرنا خوش دنيا تلي سفايدة ورس خوش يو سلحي مصروفك با فيسبوك كي شپا ورس ده فيسبوك تناسي ودا گوري را گوري درو پاكي دير شه ده زنانو تصويران تا پوس مكوا تنگ تا كور تا پوس مكوا دغي تناسي گوري را گوري الٹا اغا گناونا دي رأي الٹا اغا گناونا دي رأي كورا دا الله بنده فارغ وقت تاسر دا فارغ وقت بدي لگا ولی وي یا پا دين کی منز بدي کرده وي علم بدي ازد کرده وي ديو نیک انسان مجلس تا بتلے وي ذکر بدي کرده وي دا قرآن تلاوت بدي کرده وي بیان بدي اوریدلے وي حدیث بدی کتلے وے یو کتاب بدی مطالعہ کرے وے دیو غریب سر بدی مرست کرے وے او کدا نہیں دنیاوی یو کار خوب بدی کرے وے کنا چی تاستا دی دنیا دی صفائی دے وے الٹا پا گناونو کی پرے ہوتی زمانگ زوانان علکان او جنکی اگوی چی ماسخوتن پا کٹ کی سملی او فیسبوک کولاو کی او دا سہارا پوری او چی کلا موازن وی الصلاة خير من النوم منز غرده ده خوبنا ده بزمان برستر رواجه ودش بیرش سوال که جی زمان ده دعاگانی نقبلی یو سه برکتم پا جون که نشتی که تاو سه وزیپا معلومه وزیپا تلا اللہ بدین برطوغی که بیو وزیپا موزن چه آوازو که حي على الفلاح راشد كاميابي ترى ترى وين نيم ترى تسيجي كاميابي غواري ترى فيسبوك ندمر مجبورة كمولا أو إمام لس منت كأغمونس ختمي خوي ورزي بباو سات كي ختم كو نزام خلق طول اللي جاي بس يشتري تخبري كي ده دي خو كار نشتيو يا أغمون زوجت كو زما بملا دلو سو كي مال خبرات وسو كي زبلاني زي زبلاني تتلما أو فيسبوك تجي سلور بينزه غنتي ناسي او دا اللہ دشمنی تیری زن تڑلی باقی ٹیم کی تنستلی کی دا نظر دینا دا ستر کی تنستلی کی نظر خراب کولا دا ملا تیری والا مات کولا من نظر پری ملا تیری والا مات کولا حیاء غیرت ایمان تقوی دا اللہ نیرا ہر ستری چکل راغلی دے فیسبوک او چکل راغلی دے واتساپ او یوٹیوب او چی سب کی گوری ایسی ارہ نشتی انسانانو نے پتھئی انسانانو بمخ کے ودیسی نیک عملش او زان با دیسی خخخ کارا کئی چی رزخو دقا قیسو والا نیما سری پا دی جنہ انسان میں سپتو کی بس او چی بیا کل دیو اللہش بیا نا حیاء کئی دا اللہ نا نا بیا دا اللہ قدر کئی نا دا اللہ نا یریگی نا دا اللہ نا شرمیگی تجل سگوری اللہ تاینی تال حیاء ندرزی تا نیرے گی دا آغا ربنا چاگا خبر اور استا ہرا تا نیرے گی دا آغا ربنا چاگا تاینی ہر وقت ذکر اللہ دا منافقان و حال با قرآن کی بین کرے سوی اللہ یستغفون من الناس ولا یستغفون من اللہ وهو معهم یری گی دا خلق او حیاء کئی دا منافقان دا انسانانونا پٹیگی دا غوینا یریگی دا غوینا ولا استخفون من اللہ وهو معهم او حیاء نکی دا غلانا او نیریگی دا غلانا جاگا میں شردوی سردی فارغ وقت فیسبوک کی لار تباش فارغ وقت با یوٹیوب کی تجی پروگرام دے پلانے یو پیلم چی دے گوری درے گنٹی ہوتا نیس خوکچت و تو ویدل تا بیان دے پاوسات دا اللہ و دا اللہ دا رسول خبر دا دین بین اولے کی گی را شاول لکھ کرن بڑا آگا پاوسا تا شل مینٹی ٹیم دیر لگی دا انڈیا ڈمانو لا دا انگریزانو ڈمانو لا او زیناکارو لا او فحاشو لا دری گنٹی ٹیم اس خبر ندا خو قال اللہ و قال الرسول اللہ داوی دا اللہ پیغمبر داوی دا دی دا پردماؤ تا سر پاوسا تنیشتی دا کم چی دا دین دعوه که دا کم چی بکی دین دار دی دا دوی حال که دی ولی دو حیران بشی پاتی لاغا چی کم دا دین نلری دا غوی حال خوبه ناشنا حال لی
دا کم چی دا دعوه کئی چی منگ دا اللہ پا دین بانی مئینو دی انٹرنیٹ چی دوی سمرت تباہی کردی زنی تاسو بہتا حیران شی فارغ وقت تا سرا دا وقت مصروف کا دا اللہ پا بندگی کی او یہ مصروف کا پا دنیا کی مصروف کا خوشتا تا دیسا فائدو ملو شی ولی اللہ پا زمانہ قسم خلال سوی والعصر قسم دے پا زمانہ باندی والعصر یو مطلب قسم پا زمانہ قسم دا مازگر پا وقبانی ولی اِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْر یقیناً انسان پا تاوان کی رہے فائدہ ہو رہی مخ کی قسم اخڑو پا زمانہ باندی یا دا مازگر پا وقب باندی او بیاوی انسان پا تمانہ کی انسان پا خسارہ کی او پا تاوان کی دے اشارہ دا دیتا چی انسان چی پا خسارہ کی دے اگر دی دلاس دے چی دا زمانی نو دا وقت نے فائدہ ندا غستے ذکر دا انسان پا تباہی کی دے و پا تاوان کی دے اللہ سبحانہ وتعالی دا جہنمیان و حال بیانی چاہوی بوئی اللہ منگ واپس کا او منگ با دا وقت نے فائدہ و اخلو او منگ لموقرہ کا اللہ بوتا سوئی اولم نعمرکم ما یتذکر فی من تذکر اللہ بوتی ما تعالی دیسے موقع نو در کرے دوم رجون خو ما تعالی در کرے ہو چی باغی کی نصیحت قبل ان کی نصیحت قبل ولی شو خودی غریب خو طول جون پا انٹرنیٹ کی تیر کرے در اسیشی نصیحت قبول کرے دخو طول جون یا دنیا پا مزدورو کی تیر کرے دخو طول جون پا اخوا دیخوا پا گڑ وڑو کارونو کی پا پالتو عبثو کارونو کی ویناگانو کی تیر کرے ادس رخو وقت نو دا نصیحت تا قبل اولو انزم فرصت چیز ماو تاثر دے اللہ اکبر طولو نغٹ فرصت او موقع او بیا نرازی اگر دا جون دا جون بیسو کم رجائی چی با دویم پر جون دے شوئے دے نشتی یوم موقع بس رأس المال تزمہ استادے رأس المال کو پیجنی کینا یعنی زمہ استا رأس المال اگر دا جون دے چی دا دی وہ بیلو نور گٹ پری دا رأس المال دی وہ بیلو ہر سلالو ختم شو دا جون موقع دا دا فرصت دے دا موقع بیا نرازی اس موتا جون دیو دم رغت نعمت تے دا قبرونو والا دا یو سبحان اللہ تکی ارمان کی دا یو پر لا الہ الا اللہ ویلو ارمان کی حدیث کی در ازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ قبر مانی تیر شو او دیوی وی پہ دی قبر کی چی کم ملے پروت تی دی قبر کی دتا دو رکات موز دا دنیا او وما فی حانا دنیا و دنیا کی جسدی دا دی دا دو رکات موز غورا دے دے دا دو رکات کول غوری خو موقع نیشتی موتا سر و جون دے و زمان استا پا دی بدن کی دا سا چری او دا دا تویم چی یہ ورز بدی سرائشی چی دا با بندی گے یا بزا مخکم یا بتے خوزو بزو هو الموتو شاعر و اغاقا مرگ دے چلاغی نسا تیخت نیشتی متا دا متا حط دا عن نعشه دا که یرکبو خسری بی انتظار دا دی چی دا یو دری کٹ نکوشو دا بلو تا وروخی چی خود اگر کٹ نخالی کی گی با کم بنی جرا مڑے اوڑی نمبر تا انتظار دی یا با تمخ کی یا با زمخ کی خدا جون با زمان استا ختمی کل نفس ذائقت الموت هر نفس بانی با دا مرگ رجی او دا مرگ دا خون با موتا سکو الموت کأس و کل الناس شاربو مرگ یو گوٹ تے او هر انسان بیس کی دا گلاس نبا لازم گوٹ موتا کو دا غین مخ کی چی بیا پا آخرت کی انسان چگی وئی سچ چگی وئی و دیتا غک کی دا اللہ سبحانه وتعالی رسورة الفجر کی دا خبر کری دا یومئذ یتذکر الانسان دا قیامت پا روز با دا انسان نصیحت قبلی دلتا نا قبل ہو رہے دلتا خوی کلوی دنیا دا و کلوی بچی دی و کلوی مزدوری دا و کلوی مساپری دا او کلی سیوی نصیحتی نمانو بلکہ نصیحت کون کو پوری خبازو خاندل پکیم ملو جدوی بل سکار نیشتی آغا ورز نصیحت قبلی دا انسانا خدا وورا وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَا خلوی پا آغا ورز
نسيت قبلول فايدة نوركي فكم ورزي جي قبلي باغ ورز قبلول فايدة نوركي يتغوك كيدا مخ كيدا دينة چيدا چغي وإنسان ووي باخرتك تا آيات ياد ساتا او دا خبره دا دغ انسان ياد ساتا دام انسان ده دا چغي چغي وباخرت كيوي دام يو انسان ده پا دنیا كي جون تير کرده ده خود دي جون نه فايدة نرغستي دا موقع زائي کرده ده بسوي يقول يا ليتني قدمت لحياتي ارمان چوي لدي جون ده پار مصر علي گله وي گور جون اخرت تاوي جون ستاوي اخرت ته جون وي يعني ده دغزي كي پوشو جا غشاته چه منك تر کرده ملاقو سا جون نهو جون خدا ده لدي رمخ كي چه دا چه غبيا يو سره وي يا ليتني قدمت لحياتي ارمان چه ما سلي گله وي مخيت او ما سکره لئینا مخی واس موتا سر دا موقشتی ور مخی دا دینا چی وصله دا چغو یا اللہ وی حتی اذا جاء احدهم الموت اللہ وی کل چی راشی ویوتن کی دوی تا مرگ قال رب رجعون یا اللہ وی ما واپس که ندی دنیا تا مخی دا دینا چی دا چغو وی یا دا ساتا دا خبره وس موقشتی گره که بیا دیوی چه رب رجعون یا اللہ ما واپس که اللہوی دا چه بدوی وی چه ما واپس که دست دا پاره را واپس که مزدوری دا پاره را واپس می که دا بچو دا پاره را واپس می که دا خزی دا پاره را واپس می که دا ملگرو دا پاره را واپس می که دا پتیو دا جیداد دا پاره را واپس می که دا کور دا پاره را واپس می که دی دا پاره چه آبادیانی جوڑی کما ناسوی رب رجعونی لعلی اعمل صالحا یا اللہ یو واپس میں کچھ نیک عملو کم ہوئی نیچی اس رہے دغا ٹیم کچھ چھوئی چھ یا اللہ نیک عمل کولوارا وہ سا اگا موقشتی دے نیک عملا موتا سا اگا موقع اگشتی رب العالمین بولا جواب سور کے دا جواب پا دغزی کے چلی انسان سخت زورتی دنیا تا دا واپسی او دا جواب ہوتا ملوشی کنن ہر سی ختم شو تم امید ارمان ہر سلار اللہ ورطوئی کلا ہیچ چلی نشکی دے انہا کلمتن ہوا قائلوها دا خو یو خبر ہو چی دو کرنو دا ہر چا خبر ہو نمان لے کی یارا خبر ومی ورائیم برزخن الى یوم یبعثون اللہ وی صبر جون خود دیزن شورو شد برزخ جون دے دا مرگ پوری دا دویم پر رپاسی دو پوری برزخ جون دویم پر رپاسی دو پوری دا بتا پر سحال تیرے دا پر خپل تا اندازہ ہو لگو زمان تا سر موقشتی مخ کی دا دینا چی دا موقع اللہ زمانگ نو آخری موتا نوی جون شروع کولی شو مخ کی دینا چی بینیشو شروع کولی گوری حدیث کی دا رجی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ان اللہ عز و جل یقبل توبت العبد ما لم یغرغر ما لم يغرغر الله دا يوبندا توبة دا آغا وقت بوري قبلي چه سو بوري دا روح مريتا نرسيد دي او چه کل دا روح مريتا ورسيد کنا بيا ديري چه غوا چه الله توبة وباسم خو توبة بفايدة نور كي مخي دا دينا چه بتا بانده مرگ راش مشکل داري چه منت دا آغا مرگ بتا نشتی کنا زكا وتزان تيار دا مخي نساتي وزكا منت دا مرگ بتا وي چی با پلانی ورز پلانی ٹیم بانی رازی نا آغا ورزی تو ممزان تیار کرده خود آغا ورزی پتن لگی چی آغا کم ورز دا دا آغا وقت پتن لگی چی آغا کم وقت ذکر اللہ سبحانه وتعالی با قرآن کی دا خبر کرده وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت اللہ یو نفس دا پتنیشی چی سبا بسک او نیو نفس دا پتشتی چی کلب مری سپت لگی ستا تب کلب مری زمان سپت لگی کلب مرم کی دیش سکن بار زنیم بای دنیا کی کی دیش میند کی دیش گینٹا کی دیش سبا نیم رپا نس کی دیش واپس ملک تلالو منش کی دیش ردیز نا زمان مل جسم آغیر آوان کڑیل تا وڑو تا خزو تا وخی و مشران تو کی دیش کی نیش کی دیش حالانکہ زمان استا خو یو
تخطيط من جو كده جنا كيري تبزوه دا بكو دا بكو دا هو زما وستا خبري دي يعني دا هو زما وستا خبري دي هو رب العالمين سلي كيري غير خو مغني خبر تيار يي تاسو دي مرتا تاسو سوال كوما اسي دي مرتا رازي يي تاسو بدي حال بكم چي يي كزي تاسو دا سوال كوما كوس ملك الموت راش او زمغنا ساخلي بدي تيم كي تاسو په خپل حال راضی یی چې او که موږ الله ته مخامخ شو موږ به وبخي راضی یی تاسو په زور راضی یی نو چې نه راضی نو په انتظار د څه شي کوئ په خپله وی راضی نه یم په خپله وی د خپل حال نه راضی نه یم نو په دې حال چې دا چې ته په راضی نه او ملک الموت راشي او تاته وایي چې الله وی رای ولا په کوم مخ به ته الله ته مخامخ کی كم عمل بتر الله ما خلوري أو بيا بديسي حال كي بزي الله سبحانه وتعالى بالقرآن كي سوي ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم الله يبقى ما بسيب ترازي كان یک یوازی برازی گره بلکل یک یوازی برازی سنگ چی میں اول پیر پیدا کری ہوئے او سنگ چی میں دل در کری دا بشا تا پاتیش بدی بچو گره دوکه نیجی در سر آخرت تدیس نیجی ندا خزا و ندا مال و ندا جیداد او ندا ویزا و ندا پاسپورت و ندا اقامه تا سپاتی کی دون کی رب العالمین دا خبری ناشنائی حجیبه خبری دی ویدیس برازی لکه سنگ چی اول پیر پیدا شیو نسنگ و اورا دا انسان چې کله دنیا ته راغی او کله چې موت دی دنیا ته راغی موت هغه غوړې خپل خبره کو زه غوړې د بل مخلوق خبره نه کوم دا خبرې زما او ستاره وانی دي کله چې زه دنیا ته راغلم او کله چې ته رالی دي دنیا ته نو تاته دا پته لګېدلې وه چې کوم ټیم کې چې ته پیدا کېدې په دغه ټیم کې ستا د مور سره کومه ښځه او کومه ولاړه او کومه نه وه ولاړه پته ده شتي چا ته پته شتي نشتی درشان پا قبر کی چیلی کی دیم دا پتر تنه لگی چی سوکتی خواه اگر نیجدی ملگره چی تاثر نشی که دیشی دیم نپا جنازه کی او اگر پلانه چی اگستا و سر نلگی او پا کلون و سرستا دوا سلم نشتی که دیشی اگر دی خواه کی بلکل اگر ابتدا و انتها یو شانده ما شوم و پتر تنه لگی دی سنگ پیدا شو دا چا پا لاس کی و مزه چې د مور د خېټې نه راووتم دغه شان د چا په لاس کې وایي چې قبر ته یې کوزولې پته یې نه لګي اول پیر چې پیدا شوي دنیا ته راغلې خلکو چغه کړې وې کپړه پې واچوئ پټې کوي لغړلې او چې تللې هم خلکو چغې وهلې وې کپړه پې واچوئ کفن پې واچوئ لغړلې وې دنیا ته چې راغلې نو په هېڅ نه پوهېدې د هېڅ نه نه وې خبر دغه شان پروت وې او چې ډاکټرانو سره څه کول او مور پلار څه کول ته په هېڅ نه پوهېږي دغه شان چې دا مړ شي هېڅ باندې نه پوهېږي دنیا ته راغلې د یو وړې معمولي خېټې نه ته راووتې دننه پکې تکه توره تیاره وه که نه چې ختم شوې قصه دې ختمه شوه هم لاړې وړکي ځي ته تک تور ځي ته لاړې بیا ابتدا و انتها دا خبر ما دی ملګرو ته کړی ما دی ته ګورته سوچ کړی دی دا ماشوم چې دی دنیا ته راشي پیدای دا موټی دی سی بن کړی لاس موټی کړی کنه ټول کولاونه کولای ماشوم دا لاس ګور دی په زور سره موټی کړی اشاره دې ته وې دا دنیا به سمره جمع کومه وې چې موږ شي لاس دې خشن کولاو بروتي بندوي نه بندې وې سپکې نو خالي تلاړو چرا تو خپ د غیر در اغله مله زما د دنیا وای زمنګ جی دادونه او زمنګ پلار نیکاو زمنګ غم خادیان او زمنګ گاډی او زمنګ زور او چې کله روانو تک زیړ پروت وینه بګینو سنو ته له سونه چې کولاو پراتو بندول له سونه کولاو تا ته یو درس تر کو خو ته په نیوی پوښوې تا ته داوی وی رواني مخالیت رواني مې وینو چیزی صرف تاس رستاغ عمل بسی وغا منگا حقا منگ نوارو اکم شای چی منگ سر زی اغا نکو اکم چی نزی اغی بوری خطیو خزاو بچی خزاو بچی چا تا قبر تا تلی چا سر مال تلی چا تا قبر تا نلی تلی شهرت
په قبر کې دا ته پوس کیږي چې ستا څومره شهرت و په قبر کې د یونیورسټۍ پاڼه د ډاکټر دی انجینیر دی پایلټ دی ساینسدان دی سیاستدان دی دا ته پوسونه چې ته شوي دي په قبر کې ته پوس کیږي چې ښایسته دی که بدرنګه دی یو شی تا سره قبر ته ځي او هغه ستا د عمل دی او هغه موتا نه کو زما ستا ملګری په دې قبر کې هغه دقه عمل دی که بد دی نو هم ملګری دی او که ښه دی دقه زموږ ملګری دی استاسو مرضی دی چې څنګه ملګری په قبر کې غواړي استاسو خپله مرضی ده چې په دې قبر کې څنګه ملګری غواړي چې کله اول پرې رواز وشي چې پلانې مړ دی استا په باره کې وویلی شي بس کم حال باندې به تا الله ته مخامخ کېږي اولنی شپه ستا د مړو په منځ کې راشي اولنی شپه او الله ته تپوس کی بنده څه خلاصه ستا د ژوند د بیانې که کنه ته به څه خلاصه بیانې رب العالمین ته څه به ته الله ته بیانې تا څه کړي دي په دې ژوند کې تا څلوېښت کاله ژوند تېر کړی څه دي کړي تا شپېته کاله ژوند تېر کړی ته دلته مه نه بیانولی شي او نه به بیانې چې ما بلډنګونه جوړ کړي دي ما جایداد او پټۍ اخېستې ما دوه درې څلور ښځې کړي وي زما بچي ډېرو زور مې ډېرو د هېڅ هلته نه تپوس کېږي او نه ته بیانولی شي صرف یو تپوس دی الله د نه تپوس کېږي وایي زما دپاره دې څه کړي وو زما تاسو ته دا نصیحت دی او زه د لرې نه راغلی یم الله ګوا دی چې صرف دې دپاره راغلی یم چې تاسو ته نصیحت وکړم که چېرته ما ته دې څه فایده میلو شي تاسو ته دې فایده میلو شي نه زه تاسو د مخکې نه پېژنم او نه زما تاسو سره رابطه شتي د مخکې نه او نه تاسو نه څه دنیا غواړم او نه مې تاسو دا ویلي چې زه بیان کوم ماله به پیسې راکوي او نه مې درسره دغه تعلقات شتي او نه مې د الله دا تعلقات د چا سره پیدا کوي چې زه د خلکو سره دنیاوي تعلقات دې دپاره ساتم چې دین خرڅوم نه د شپږ نیم سوه کیلومتره لار ما صرف دغې دپاره والې ده چې د خپلو پښتنو وروڼو ته نصیحت وکړم که چېرته الله یې دنیا او آخرت ښایسته کړي دغې دپاره راغلی یم یعنې زما هلته کور دی بچی دی ښځې دی مور پلار دی او هلته زما درسونه یي روزانه ملګري په انتظار و هغه هر څه ما پرېښو دي خو تاسو پسې چې راغلی یم دې دپاره راغلی یم که چېرته زما د وروڼه الله یې وبخي دغې دپاره راغلی یم او که تاسو زما په دې خبرو عمل ونه کړو نو دا به ستاسو هغه بې وفایي زما سره ځکه څوک چې درسره څنګه کوي دسې ورسره څوک درسره ښه کوي تو سره ښه وکړه زه راغلی یم تا ته نصیحت کوم په جواب کې ته زما د نصیحت قبول کړه نورو ته یې بیان کړه زما تاسو ته نصیحت دی د دې سیکنډ نه توبه وباسئ الله ته واپس شئ توبه وباسئ که نه نوی ژوند شروع کوئ که نه په زوره نوی ژوند شروع کوئ که نه څومره ګناهونه چې کوئ هغه پرېږدئ کومه ګناه چې کوئ د نن نه وایه الله ختم په موبایل کې چې ته لغړ تصویره ونه ګورئ ګورئ د قیامت پر ورځ به در باندې ګواهي کوي ګورئ چېرته فحش تصویران ونه ګورئ فلمونه ونه ګورئ پردو جنکو سره رابطې ونه کړي ګورئ چېرته یوټیوب او سندرې او مندرې او دا شي نه ګورئ ونه ګورئ ګورئ یو ورځ راروانه ده او دا هر څه به ښکاره کېږي الله څه وایي لا تخفى منكم خافية معمولی خبر الله وی پټ نه پاتې کیږي په اورس د هر صبر ته الله دې سي په سکرین باندې و چلې یو قسم ګوره کنه وی پلانې ورځ او پلانې شپه چې کمره کې پټ نه سوي سدي کول او د آدم علیه السلام نوالو د اخره پر ټول ولاړی هغه شرم الله دې منګه ساتي ځکه ابراهیم علیه السلام به دا دعا کوله ولا تخزني يوم يبعثون الا ما مشر ما وباغورز چکلت دا انسانان په دویم پیر پاسه غټ ذلت او شرم ده دې نن خو ته پټې ده مور پلار په مخ کې دا کارونه نه کوي ښځه ده نه خبر بچی نه دي خبر ملګری استاد شاګرد ده خو نه دي خبر خو چې آدم علیه السلام نوالو د اخره نی انسان پورې خلق ولاړی او الله ستا ریکارد دې سخکاره کې ټولو ته سو ی الله یوم تبل السرائر
الله وی پاور روز بزگوره رازون راخ کار کوم الله وی رازونه دیگوره پرتی در رازون راخ کار بیشی پاور روز تقوالی چی دیس راز راخ کاریشی چی تو شرمی نبیا مکو دا کارونا دنن نه منزکی دی کم کتایی دا ختمک جمی سر موز پا نارینا بندی دا فرز دی پا کورونو کی منزونه کول دا چا کار دی دا زنانو دا پار دی نارینه دا پار نفلی موز پا کور کی غوره دی خو فرز موز با کم جی کئی پا جماعت کی منزونو کی دی کم کتایی دا نن نختمک رازر جمی سر موز کول اللہ بدل دا جون بدل اللہ دیسی بہار بطی جوڑ کی سم بے خیست کی دل دا جون واللہ غریب بے مزدوری با دی نئی جیب کے با دی روپیم نئی خو خوشانا بے دا کم ملگری چی گیر خری نور توبو باسی دا گیر پری دی بستی دا گیر پری خودا واجیب دی واجیب دا زمان استاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغم طریقہ دا چی اغم پی منگتا امر کردے وی پری دی دی یہود و نصارا و مخالفتو کئی دا مجوس و مخالفتو کئی اغوی بریتو کدی یو گیری ختمی تاسو گیری پری دی یو بریت سپک کئی خائست دا نارینو دا پارا واللہ العظیم نارینو دا چی اللہ کم خائست ورکڑے دا گیرہ سناشنا خائست والا ورکڑے خود دی خائست نا خبر آگئی دی چی کم اللہ دا خائست ورکڑے او چکم سہر ماخام پی بلیٹ ہوئے کر رہا پر رہا کر رہا پر رہا جوڑ کری دیرے دی خائص نا خبر سا دی یو سڑے دا دین دا پارا زان قربانی ختمی پا کار خدا دا او زر ازم پیسی را علم ہو پا چاپ کے ورکوم دا اللہ دین ختمو ما پیسی پی مورکوم دا گیر پری دی کسو کی خرینو دیرے بلیٹ نے ماب کئی او کسو کی وڑا کئی نو دیدی قینچے ہی نے معاف کئی کوئی بکی دیسے منہ کوئی دا اگیر والا کسو انشاءاللہ ہوئی زلہ نور ہم کوئی بکی نمی کوئی دا عزمو کئی پوخ ارادو کئی دا دا ناری نسی فت تے دا دا سڑی توب غٹا نخ دا پا مخ باندی گیرا بل نسیت دا باز ملگری دا پینسی دا گیٹون کت ساتی ہے پا گیٹون پاس ساتی دا گونے گناہ کبیرہ دا حدیث کی در عزیم آسفل من الكعبین ملی زاری فہو فی النار پا گیٹولا پاس چی لنگی پرتوگی پینٹی پینسی ہر شئی چی دخپی با جہنم تیزی زنانم پزان پسی کپڑا راکائے گی وہ خبرنا سباو تشوی دا اللہ کانی پزان پسی راکائے گی وہ جنکو پینسی وچی دکڑی دی دینی زدکی در سنو کی کینی در علماء حق پرس علماء بیانونا ہو رئی الحمدللہ انٹرنیٹ ارچا سرشتی فیس بک کسو غلط استعمالی تی دی دین دا پارا استعمال که بیان پی اورا روز آنا پزان لازم که چیزا بیو بیان اورا ما روز آنا پزان لازم که چیزا بیو بیان اورا ما سمرا فائدہ با دی تاسو آخلی یو بیان چی تا روز آنا آوری تاسو زمانگا واتس اپ مجموعی دی تاسو پیجنا مجموعی گروپونو کیے که نئے منگ سران بیس زمانگا ملگر ایچی شو برا یان اب تا اس تخپل نمبر بسپیکر کیوئی دا غیر نمبر نوٹ کئی اوگا تا میسیجو کی چاہ سر چی واتس اپی گروپونو کی مواد چی روز آنا بتا اس تا یو بیان رازی یو نصیحت رازی دا ہو رہی جون بم بدلش در سنو لزی دی جالیاتو لی مکتب تزی که اردو جبا کی درست ایس خبر نرخو تا سو لزی او کما ولی دو چی حالات خشنو بیام رازما غول منگی مثال دیده و بو که روچت که اوه بیا روچت که قشی نو بیا سفایده بیا زمان غزرم زمان مات شو چیره دو ملیر انزرال ما خبر داشو نو بدی خبر با عمل کوئی که نبا کوئی اللہ سبحانه وتعالی دی زبا دی آخره که دی پروگرام پا آخره که دا اللہ دا شکر ادا کولو نباد دا اللہ شکر خوب آولو پا آخره که ز شکری ادا کوم دا دی مبارک مکتب دا جالیاتو چی کم پا وادی دا واسر کی دے چی دوی دا پروگرام کی خوادی زمانگ سر محبت تھی او نا پا دی بانی زمانگ نسر پیسی را جمع کی تاسو کی چاہتا خویل ہونی چی و بیان با شلی لورکوی دا استاسو دا پارا جی تاسو سیزدہ کی نو دا زمانگ دا پارا یو اللہ دا خیر یو لار کولا کولی دا دوی پلاس نو دی مکتب لدی اللہ مزید طاقت ورکی دا اسلام و دا مسلمان و دا خزمت کو او اللہ دی مبارک ملک حفاظتو کی
والله سبحانه وتعالى دلت دا أمن ومان قائمة ودائم لري والله كان من تديس محسوسي جي من بردي ملكناس دا شيخ كولي بجمات كرا جمشي وبيان روان دي بجلي شتي سبيكر شتي أمن شتي هرس شتي نو الله دا ملك شرطم نخراب وي والله سبحانه وتعالى زمان بملك پاکستان كي دي الله أمن ومان راولي درشان الله سبحانه وتعالى أفغانستان كي أمن ومان راولي او دغه ملکونو کې چې کم غریبی او فقر د الله دی هغه ختم کی او الله سبحانه وتعالی دی څومره ملګری چې دلته حاضر شوی دی او څومره چې دا بیان اوري الله دی باغ ټولو باندې خپل خصوصي رحم وکي که په چا باندې قرضې الله دی ولا قرضه ختمه کی که په چا باندې قرضې الله دی ولا قرضه ختمه کی که په چا باندې قرضې الله دی ولا قرضه ختمه کی که څوک بیماری نو الله دی ولا روغ صحت ورکي که څوک بیماری الله دی ولا روغ صحت ورکي که څوک غمجنی نو الله دی خوشاله کی که چاته څه تکلیف نو الله دی ورته ختم کی که څوک ملک ته تلل غواړي نو الله سبحانه وتعالی زر ته زر روغ رمټ ملک ته ورسوي الله سبحانه وتعالی دې مسافرو ملګرو د ټولو دی الله په ملک کې پراخه روزي اسباب پیدا کی الله سبحانه وتعالی زمونږ د زنانو حفاظت وکي او الله سبحانه وتعالی زمونږ د بچو حفاظت وکي او الله سبحانه وتعالی زمونږ د ټولو بچی نیکامل لوی کی او کم ملګری چې دلته راغلي دی او دې بیان ته ناشتي او دا وخي من سره تیر کو الله سبحانه وتعالى دا غوي تخبل دي دن نصیب کی والله سبحانه وتعالى دي من طول څنګه چې په دې مبارک جمعات کې وځي کړیو در شان دي الله سبحانه وتعالى من طول په جنت الفردوس کې سره د خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یوځي کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. کتنا ٹائم ہے اس کا؟ آدھے گھنٹے سے سو جاؤ دس بجے ختم کر لیں جس کو سوال کرنا ہے وہ لکھ کے بھیج دیں. کم ملگری سر سوالی ناغ خپل سوال را لے گلے شی ویاک انشاءاللہ منگو مختصر جواب کو دیکھ ٹیم لگ پاتی دے دائی ارور سوال کرے دے چی جو سڑے پا موبیل کی تلاوت کی او دا غصر قرآن ہی نو دا تلاوت پا موبیل کی صحیح دے اوکا نا بلکو صحیح دے لیکن سحر جنشتی پا موبیل کی تلاوت کول او دا خو اللہ و سانتیا پیدا کرے دا ہاں دیکھ اسے شک نشتی چی مصحف کی تلاوت کولو قرآن کی داغی دا فائدہ دیرے چی نظر نخرابی انسان دا تلاوت سر شوق دیری دا فائد بکشتی خو کئی سڑے پا موبیل کی تلاوت کئی نو دا بالکل جائز کار دے سا گناہ بکی نشتی دا رو سوال کرے دے چی پا خلبان دی نیت کول دا منزد دا پارا داشتی او کنا نیت چی دے دا دا زلی ارادی تا ہوئی نیت پاسل کی دا زلی ارادی تا ہوئی تا سوچی اس را روان ہوئی دا کورن چی روو تای او دل